دی دا یو مسله مسلمانانو کمنی دی خزی وی د سړی وی خپل خزی ته پیچکاری کی دا بچی هم جایز حرامی نخپل بچی منی که د بلې خزی را واخیستل د بل سړي دې خزی ته په پیچکاری کې ورکړل بچی هم حرامی یو قسم زنا بچی د دوی نه نه ده دا دوه درېیمه طریقه داسې کېږي دا د ښځې کله کله هګۍ خراب شي بیا د یوه هګۍ بله ښځه عید الرحیم المستعجر وایي کتابونو کې په اجاره باندې رحیم راخیستل تل تخمدان دا راواخلي د بلې ښځې تخمدان راواخلي هغه په دې ښځې کې جراحي عملیات په واسطه باندې کېږي بیا د دې میړه خپله د دې ښځې منی راواخلي ګورئ هګۍ د بلې ښځې ده په دې ښځه کې کېښودله مثلا هګۍ د بلې ښځې ده په دې ښځه کې هګۍ کېښوده خو بیا یې د دې ښځې منی راواخیستل دې کې پیچکاري کړل دا بچی حرامي ده که نه هو صحیح ده منی هم د دې ښځې میړه دي ځکه د دې میړه د دې د ښځې میړه منی دي ښځه یې هم رحیم خپل ده اما تخمدانو رحیم پردی ده په پښتو کې یو بل څه داسې ده نو دا خدای نه کرده دا هم بچی حرامي ده بچی هم حرامي او دا هم یو قسم زنا ده علماو لیکلي عوام ورونو د دې نه بعد تاسو ورپسې فکر وکړئ زما یو ملګری ده دلته به یې نوم نه یادوم چې د کوم ځي ده هند ته تللی و دغه چری ورسره کړی و چې د بلې ښځې تخمدان یې ورکړی و د دې په ښځې په هغه کې ورته منی بیا دې ده ول بیچارهګۍ خبر هم نه د انجینر ملګری مې ده اوس که ورته ووایم مخامخ زه تی به دښمني راسره پیدا سي دښمني به یې راسره پیدا سي وایي ما ته یې ویلې بله ورځ ته به خوشحالي وي زوی به پیدا سي هغه خو یې ده زوی نه ده کړی نو ګوري مسلمانانو غو سړی ده سم په دنیا له لحاظه خو پیسې هم لري مشهور هم ده خو په دې پوهې شه د عاجز علماو کې هم یو څه شته خیر ده که طب دي تاسې ده خیر ده که دنیا دې تاسې ده مونږ دنیا نه نه خبر یو خو داسې خبرو نه مونږ تاسې خبرو دا دوه یې نور دي خدا دومره م واقع کېږي نه درته وبه یې وایم هغه داسې چل کېږي د خپلې ښځې هګۍ راواخلي د همدې ښځې هګۍ راواخلي ښځې په منځ کې چې دننه وي بچی نه پکې پیدا کېږي باندې راوباسي عملیات جراحي په واسطه باندې عملیات جراحي په واسطه راوباسي دغه هګۍ بیا دوی داسې ماشینونه جوړ کړي هغه ماشین کې د هګۍ کړي خو د دې خپل مېړه منی راواخلي په پیچکاري کې پکې واچي چې پکې واچول دا هګۍ بلار به شي پس له دې نه چې ماشینو کې د هګۍ بلار به سوله دا منی په علاقې په مدغې واوښتل د ښځې رحیم ته راوړي دلته چې بله ورځ ته بچی پیدا شي دا بچی دې دي د کړې بل چا ده پروا نه کوي ځکه هګۍ هم دې دې وه منی هم د مېړه ول هېڅ پروا نه کوي دا م علماو لیکلي دي شرعي له لحاظه جایز ده یو صورت پکې بل نه روا ده دا یې لږ نادر ده ما مخکې ویلې دغه دوه صورتونو ته ضرورت هم نه و خو بیا هم خامخا د چا ذهن کې څه شک مک پیدا